د جماعت استاد عرب دی په مکتب کې دیلیوال دی یو استاد راله پیدا کا خو پښتون راله پیدا کا راغلی یو نن ناس یو په تولانده کې راسره دی ډاکټر یاسین اقبال یوسف زی صاحب ډاکټر صاحب نه به د پښتنو چې کوم تاریخ دی چې دا بني اسرائیل دی دا په اړه بل ځان پوه کوو ډاکټر صاحب خلک وایي چې پښتانه بني اسرائیل دي په دغه باره کې تاسو څه وایئ ستا خپل څه خیال دی زما خو چې څومره مطالعه ده ما چې کومه کړې ده نو په هغې حساب سره دوی دغه روکه شوې قبیله وه د بني اسرائیلو او هغه بیا دلته کې آباده شوله نو ما سره خو څه دلیل نشته ما خو صرف یو کتاب کتلی و نو تاسو به راته اوس ووایئ په دلیل سره مونږ به هم پوه شو کتونکي به هم پوه شي د یو قوم چې ته یو بل قوم سره تړې نو د هغې یو خو لکه پښتنو ته او د ټولو ناول دا خبره یقیني کول پکار دي چې په تاریخ کې او په کیسه کې فرق تعین وکړي چې تاریخ څه ته وایي او کیسه څه ته وایي یا افسانه څه ته وایي نو د افسانې بیان چې زه کوم تعریف چې زه کوم په پښتو کې ډېر ښکلي افسانه نګار او ناولست پیدا شوي دي نو ما یو ځلې د سعدالدین شپون صاحب په کتابونو باندې یو ریویو لیکله نو ما د افسانې تعریف داسې کړی و چې هغه بالکل ریشه نه وي خو ښکاري د ریشهو په شان نو ښه افسانه دغې ته وایي ښه ناول دغې ته وایي نو چې ریشه نه وي لکه بنیادي صفت دا دی فکټیشیسي فکشن چې دی نو دا د فکټیشیس او فکشن او دا یو معنی کې استعمالي چې بالکل ریشه نه وي خو ښکاري د ریشهو په شان افسانه دغې ته وایي او تاریخ دی ته وایي چې تا سره مضبوط دلیل چې او ما سره دا ثبوت دی چې دا خبره داسې ده نو د پښتنو تاریخ چې مونږ راوالو او مونږ وګورو نو لومبی کتاب چې دی نو هغه رګوید دی دا هندوانو مشرانو لیکلي نو رګوید کې وایي چې رګوید چې دی نو دا د زر او د 1500 قبل مسیح په منځ کې لیکلي شوي دي نو که مونږ یې زر قبل مسیح حساب کوو د ټولو نه رانږدې مونږ ته نو د دې مطلب دا دی چې 3000 کاله وشو 3000 کاله مخکې رګوید لیکي چې یو قوم دی چې هغې ته پکتیان وایي پکتیان او هغه دلته شته او د روس باچا سره چې کومه جګړه کومو قبیلو کړې وه نو هغې کې دا قبیله موجوده وه بیا رګوید یو ځای کې لیکي چې د کروما نه کته کم خلک راکوز شوي نو هغې ته پکتیان وایي کروما هغې کورمې ته ویلي دي نو دا کورمه نه چې ته راکوز شي نو دکل ته توري او بنګش قبیلې آبادي دي نو وی دی به د هتیانو حفاظت کو هتیان به ساتل او په جنگ کې به د هتیانو اختیار هم دی سره او دی ته به هم پکتیان وي او رګوید وایي چې دا پکتیان چې و دا د پکت اوسېدونکي وو نو پکت چې دی نو که ته انګریزۍ کې وګورې نو هغې کې خې نشته هغې کې د خې په ځای کې هچ استعمالېږي نو که ته پخت لیکي نو ته به PAKHT لیکي نو ابه پکت ښکاري نو کېدی شي دغه سنسکرت ژبه کې دغه ټکي دي ته نه میلاوېد او دوی پخته پکت وي او پکتیانې وي پښتانې نه وي که نه نو د خلکو خیال دی چې دا دکه پښتانه او یو اهمه خبره بله راځي چې دغه سنټرل ایشیا یو سټیټ د باختر باکټریینز ورته وایي نو وی د هغې یو ژبه وه چې هغې به پښتو ویله نو دغه باختر کې چې کوم خلک و د کورمې نه چې کوم راکوز شوي خلک و او
دغه رګوید چې کوم بیانې چې په د افغانستان مشرقي علاقو کې کم آباد خلکو نو دا پښتانه وو. اوس راځو چې بني اسرائیلو سره دې څه تعلق دی؟ تاله عبراني درځي؟ نه جي. اسرائیلو له پښتو ورځي؟ نه جي. اسرائیل له پښتو نه ورځي، مال عبراني نه راځي. زمونږ ژبه یوه نه شوه؟ نه جي، یوه نه شوه. نو موږ په یو قوم پسې شو. ښه، دویمه خبره هم دا ده چې پښتانه نرانو تکړه جنګجو په هندوستاني حکومت کړی دی، لږ خلکو په ټول بر صغیر حکومت کړی دی. افغانستان وړوکی غوندې ملک و خو تکړه و، نو په ایران هم قبضه کړی دی. سکندر اعظم لم دې شکست ورکړی دی، انګریز لم دې شکست ورکړی دی، منګولو سره هم دې ښه ډغره والې ده. د ترکیانو دپاره هم په هندوستان کې واحد چیلنجنګ قوم چې ونه پښتون و. داسې څوک راغله زورور چې د دې د وړو نه، د نیکه نه، د نوسي نه، د بچي نه یې مکمله عبراني هېره کړه او پښتو یې ورته وښوله چې ته به نن نه پس عبراني نه وای او پاکه پښتو به وای. داسې څوک راغله زورور، دومره په دې څوک پېښ شو چې د بلکل هر څه ته یې هېر کړو چې بس د نن نه پس به تاسو دغه ژبه نه وایې. ښه، چې دغه هم نه دې عبراني مکمله پرېښوده. څوک راغله او دومره زورورو چې بس د دې نه ژبې پرېښولې چې که تاسو به عبراني نه وایې او پښتو به وایې. نو دا پښتو بیا د چا ژبه وه چې دې واغسته؟ پښتو د چا ژبه وه چې دې بیا خپله کړه؟ د دې مطلب دا دی پښتانه بني اسرائیل نه دي. پوه شوې؟ دا خبرې ثابتوي، زه نه وایم، دا خبرې ثابتوي چې زموږ ژبه شریکه نه ده. پښتو چې ده دا انډو یورپین ژبه ده، د ایران د دې علاقې نه راوتې ژبه ده. او اوسته ژبه چې دغه د دې مور ده، اوسته ژبه. او عبراني چې ده دا سامي ژبه ده، سامي ژبه او انډو عربین لینګویج، انډو یورپین لینګویج، انډو یورپین لینګویج د دې خپلو کې هېڅ تعلق نشته. ها، بل هجرتونه شوي دي په تاریخ. نو دا زمونږ دا کیسه چې څوک کوي چې مونږ بني اسرائیل یو، دا ډېره انټرسټینګ کیسه ده. دغه ولګېدو د هغه زمانې هغه باچا چې و هغه یو قبیله وشړله، 11 قبیلې یې پرېښودې او یوه قبیله یې وشړله او هغه یې وشړله او ویدي یې د یو دریاب نه پورې وشړله او هغه دریاب چې دی نو د هغې نه به د اور لمبې وتې، نو دوی وی هغه دریاب نه شه کراس کولی. تاسو چېرته په تاریخ کې اورېدلي دریاب نه دې اور لمبې وځي؟ نه جي. ښه، دویمه ده بل روایت وایي چې دریاب نه به د ګټو باران کېدو، ګټې به ترې وتې، نو دوی واپس نه شو راتلی. چې واپس نه شو راتلی نو دوی ته نږدې مصر او لبنان او دغلته به تلي وو که نه، نو دوی دلته افغانستان ته ولې راتلو؟ د دنیا د هجرتونو چې څومره لارې خولې شوي دي په هغې کې یوه لار هم دا نه سپورټ کوي چې د فلسطین نه خلک را روان شو بني اسرائیل او هغې دلته رالو. نو د هجرت دغه لارې چې دي که نه نو هغه هم نه سپورټ کوي. او په دې باندې د زمان ستانیزی یو مضمون دی، یو مقاله ده او کېدای شي څه ورځې کې چاپ هم شي په انګریزۍ ژبه کې. نو هغې کې د دې حوالې مو ورکړې شوي دي، حوالې یې ما سره هم شته، خو چې هغه چاپ شي نو دا به یو ښه مدلل ثبوت وي چې د پښتنو اسرائیلو سره هېڅ تعلق نشته